سلامونه او درنښت ګرانیدونکو هیله لرم ټول به روغ جوړ یاست او صحت جامع او پرتان وي. په دې ویډیو کې درته د ټولز کې یو څو اهم ټولز باندې خبرې کوو، لکه پینګ باندې به خبرې وکړو، ټارچ باندې به خبرې وکړو او د دې ترڅنګ په ټریس راوټ باندې به خبرې وکړو. صحیح ده ملګرو؟ لومړنی چې کوم ټول دی دلته موږ سره هغه دی پینګ ټول باندې تاسو خبر یاستئ چې دا یو ډېر خوندور ټول دی او دا موږ سره آی سی ام پی پروتوکول کاروي او موږ معلومو چې موږ آیا یو ډیوایس سره کنیکټ یاستو کنه، کنیکټیویټي لپاره عموما موږ معلومو. دا تاسو که چیرته نیو ټرمینل ته راشئ دلته هم پینګ وکاروئ، د نمونې په ډول زه کاروم پینګ 888 هسې زه چې کوم کنیکټیویټي تاسو ګورئ چې پینګ روان شو جواب راځي. خو که تاسو چیرته دلته پینګ وکاروئ او لږ دلته ټیب ووهئ ټرمینل کې دلته بلا شی ټول دي، کاونټ ورسره کارول کیږي، انټروال ورسره کارول کیږي، سایز ورسره کارول کیږي او ټي ټي ال چې دا به اوس موږ وایو دا تاسو دلته کاروئ شئ په داخل د ټرمینل کې هم. خو موږ دلته راځو ټول ته او دې ځای نه راځو. دې ځای نه لومړی تاسو څو پینګ کوئ؟ زه هم 888 دا پینګ کوم. دې ځای نه د پیکټ کاونټ دی، یعنې څو پیکټه موږ ولیږو په یو وخت کې. صحیح ده؟ د نمونې په ډول زه دلته لیکم څلور. دې ځای کې مې څلور ولیکل نو دا به اوس څلور پیکټه ولیږي. ګورئ ښه پینګ به سټارټ شي 888 ته پینګ لاړې څلور پیکټه به لاړ شي. صفر دا یې ګوره سیکوینس نمبر دی، صفر نه تر 3 پورې 88 پینګ شو. دا چې کوم ټایم دی ملګرو دې ته وایي راوند ټریپ ټایم، یعنې دا هغه پینګ آی سی ام پی پروتوکول کاروي، دوی یو ایکو لیږي بیرته د هغه ایکو ریپلای راځي. دا څونه وخت کې لاړ او څونه وخت کې راغله دې ته وایي راوند ټریپ ټایم. تاسو ګورئ زموږ راوند ټریپ ټایم دلته د دې پیکټ دپاره 150 ملي سیکنډ دی، دلته 140 ملي سیکنډ دی، 150 150. دلته به تاسو کتای شئ چې څلور پیکټه موږ ولیږل، څلور وانه ریسیو شو، پیکټ لاس نشته، هیڅ پیکټ موږ نه دی لاسه ورکړی. مینیمم راوند ټریپ ټایم یا ډیلی دی ته موږ عام وایو 140 او میکسیمم 150 ده، ایوریج 150 راوتی دی چې دا ډیر زیات خراب نیټورک دی، ځکه دغه عمره ډیلی بیخي د منلو نه ده. 50 to 55 دا بیا هم سوټیبل دی، برابر ډیلی ده، خو سل یو نیم سل بیخي ورس حالت دی. صحیح ده؟ دې تاسو ډیلی کتلی شئ نو ډیلی ډېره زیاته راوست. دلته تاسو ریپلای سایز کې تاسو کتلی شئ دا کوم پیکټ چې لیږي د دې سایز 50 بایټ دی، یعنې 50 بایټ ډیټا پکې سي. دا اوس موږ کولی او زیاتولی هم شو. ټي ټي ال ټایم ټو لیب دا بای ډیفالت ملګرو ټي ټي ال داسې یو ویلیو ده چې مختلف ډیوایسونه ډیفرنٹ. د لینکس بای ډیفالت چې کله لینکس ډیوایسونه تاسو پینګ کوئ که نه نو زیاتره لینکس ډیوایسونه بای ډیفالت ټي ټي ال 4 شپېته وي. د مایکروسافټ ډیوایسونه اکثره وخت 130 وي او د سیسکو نه 255 وي اکثره وخت. د نمونې په ډول دا ټي ټي ال د څه لپاره کارول کېږي؟ اوس تاسو یو لینکس ډیوایس کې یاستئ او پینګ مو وکړو، دوی ټي ټي ال 4 شپېته کوي. نو کله چې دا ستاسو دا پیکټ د یو هاپ نه تیر شو، د یو راوټر نه تیر شو، ټي ټي ال د یو په اندازه راکمیږي، 3 شپېته کېږي. چې د بل نه تیر شو بیا هم راکمیږي او هغه 2 شپېته کېږي، همداسې پسې کمیږي تر کله په داسې یو حالت کې چې کله ټي ټي ال 0 ته ورسېدلو نو بیا هغه ستاسو پیکټ هملته ځای په ځای ډراپ کیږي او جواب نه راځي. دا ټي ټي ال د دې لپاره خوندور ویلیو ده چې دا پیکټ چېرته موږ سره لوپ جوړ شي، دا پیکټ زی راځي نو داسې یو وخت به راشي چې دا خپله به موږ سره دا څه ټرمینیټ شي او مسبې کي. نو دلته وګورئ چې ټي ټي ال ما سره 109 راځي. آی تھنک زه داسې فکر کوم چې بای ډیفالت دلته ټي ټي ال دی 130 ورچولی دی. صحیح ده؟ دا ټي ټي ال به اوس موږ چینجو، تاسو به وروسته وګورئ. ښه دا خو پیکټ شو. اوس که زه دلته ووایم چې 10 پیکټ راله ولېږه نو اوس به راله 10 پیکټه ولېږي. چې دوی 10 پیکټه لیږي دلته انټروال دی، بای ډیفالت انټروال په ملي سیکنډ کې وي او دا 1000 ملي سیکنډ دی، تقریبا شریعت 1000 ملي سیکنډ یو سیکنډ راځي که نه، نو یو سیکنډ وخت دی. یو سیکنډ معنا څه؟ یعنی کله چې دا زموږ پینګ چې آی سی ام پي پروتوکول کاروي دا چې کله ایکو ولیږي وایي چې څنګه یې ښیي نو هغه طرف نه جواب دپاره دا یو سیکنډ وخت صبر کوي چې یو سیکنډ کې باید جواب راشي. که چېرته یو سیکنډ کې جواب رانغلی هغه بس هملته ځای په ځای ټرمینیټ کوي، بل لیږي. صحیح ده؟ نو که دا چېرې تاسو راکم کوئ د نمونې په ډول 10 شو، اوس دا چې کله یو پیکټ ولیږي 10 ملي سیکنډه ورته صبر کوي. که چېرته په 10 ملي سیکنډه کې جواب رانغلی نو دا هغه بس ټرمینیټ کوي، ختموي، بل لیږي. نو په دې حالت کې شاید تاسو سره بیا پیکټ لاس ډېر شي، ځکه 10 ملي سیکنډ ډېر زیات لږ وخت دی او ستاسو که چېرته نیټورک لرې وي نو اوس به مشکلات جوړوي.
لس ملي سکنډ وخت مې ورکړ ټول ټایم آوټ شو پکټ یې ولېږو لس ملي سکنډ ورته صبر وکړو جواب رانغلی بل یې ولېږو بیا ټول ګوره ټایم آوټ شو خو که زه چېرته راشم ګوره 50 ملي سکنډه کم ګورم نه پوهېږم چې اوس به جواب راشي که نه په دې کې هم جواب رانغلی خو که زه چېرته 100 ملي سکنډه کم یعنې یو پکټ ته 100 ملي سکنډه وخت صبر کوه اوس هم جواب نه راځي خو که چېرته 500 کم اوس به وګورو په 500 ملي سکنډه کې اوس جواب راځي دا هغه وخت دی هغه اندازه وخت چې دا ورته صبر کوي چې تر څو پکټ اوکې د وروسته ملګرو موږ سره اډوانس کې سورس اډرس دی دا خوندور سیز دی تاسو غواړئ یو انټرفیس چیک کړئ چې دې انټرفیس نه زه دا پینګ لیږم ځکه تاسو سره مختلف انټرفیس کوم انټرفیس نه نو کوم انټرفیس نه زه جنریټ کوم تاسو هغه سورس اډرس ورکوي شي پکټ سایز کې ملګرو تاسو ګورئ بای ډیفالت شپږ 50 بایټ ډیټا دی وي تاسو کولی شئ دا ورته د نمونې په ډول 1500 بایټ کوي چې دا تاسو پوهیږئ چې ایترنیټ کې موږ سره ام ټي یو 1500 بایټ دی 1500 بایټ ډیټا به وړي ګوره 1500 بایټ ډیټا بای ډیفالت ام ټي یو معنی میکسیمم ټرانسمیشن یونټ چې یو پکټ کې زموږ دغومره ډیټا راځي صحیح نه که چېرته زه دا د 1500 نه زیات کړم د نمونې په ډول 1400 کم ګورو چې اوس دا پکټ ځي که نه زه چې دا سټارټ کوم اوس بیا هم سټارټ ګورئ ملګرو 1400 بایټ ډیټا نه ځي ولې هلته موږ سره ام ټي یو 1500 دی یعنې 1500 بایټ ډیټا باید لاړ شي زه راځم 1500 څلوېښت کوم چې آیا 1500 څلوېښت ځي که نه ګورئ 1500 څلوېښت هم نه ځي ځکه میکسیمم ډیټا موږ سره 1500 تللی شي زه دا 1500 کم اوس دا ولېږم اوس ګوره روانه شوه دلته دا ډېر خوندور اپشن دی دا ډونټ پریګمنټ اپشن چې دی ولګو دا څه کار کوي بعضې وخت موږ د 1400 بایټ ډیټا واچو بایټه البته دا بایټ کې دی ښه 1500 بایټ که چېرته موږ 1400 بایټه واچو دلته خو ام ټي یو بای ډیفالت موږ سره 1500 وي نو که دا چیک مو نه لګولی دا پکټ به ځي خو تاسو نه پوهېږئ دا پکټ پریګمنټ کېږي په دوه برخو ویشل کېږي بیا ځي نو که چېرته تاسو دا اپشن ولګوئ تاسو ورته بیا ویلی شئ چې ډو ناټ پریګمنټ معنا مې پریګمنټ کوه نو بیا به یې هلته چې ګورځ لکه زه دلته ورته ووایم چې دا 1400 ماته ولېږه او هلته مې چیک لګولی چې ډو ناټ پریګمنټ نو 1400 خو نشي تللی نو ماته دا لیکي چې پکټ ټو لارج 1400 بایټ ډیټا نه لیږل کېږي نو دا ډو ناټ پریګمنټ اپشن چې درته لګولی بیا نو بیخي ضمن او هلته پریګمنټ کولو اجازه ته نه ورکوي بل خوندور اپشن د ټي ټي ال دی چې مخکې هم درته ویله چې ټي ټي ال معنا څو ټي ټي ال بای ډیفالت ګورل تاسو وکړه چې 30 ټي ټي ال زه به راشم دا به 1500 کم یا به بیخي 1400 که زه دلته راشم ټي ټي ال ته ټي ټي ال ویلیو زه اته کم زه وایم پینګ به ونیشي تاسو څه وایي لیټس چیک ګوره پینګ رانغلی ملګرو ښه دلته یې ولیکل ټي ټي ال ایکسیډډ ټي ټي ال ایکسیډ شو څه معنا ما ورته ویل چې ته کله پینګ لیږي ټي ټي ال اته ولېږه چې کله دا ټي ټي ال اته ولېږي نو راتلونکي هوپ کې چې کوم دی یو ټي ټي ال به ترې کم شي وبه شي بلکې به شپږ شي بلکې به دا شي نو زه پوهېږم دا ګوګل آی پي اډرس چې زه پینګ کوم دا به هر اقل 12 هوپه معنی لري نو چې 12 هوپه لرې ده په لار کې اته هوپه چې پوره شي د ده دا ټي ټي ال به 0 ته راورسېږي چې کله ټي ټي ال 0 ته راورسېږي کاته خرابه شوه بیا هملته ځای په ځای پرېږدي نو که زه دا 15 کم آی هوپ چې اوس به پینګ وشي ګوره پینګ را معنا هغه ځای ته ځان ورسوه نو ټي ټي ال معنا چې څو ټي ټي ال څه دا روان شي دا خو موږ سره شو د پینګ ریلیټډ خبرې په دې هم پوه شئ پکټ لاس دی کې ډېر خوندور معلومات تاسو پیدا کولی شئ ملګرو د نه بغیر بل ټول چې کوم دی هغې ته موږ دلته ټریس راوټ وایو البته سی ام ډي کې هم دا ټول موږ کارولی د سی ام ډي په کورس کې دلته ورته لکه چې ټریسرټ وایي لیټ می دس یس دلته ټریسرټ دی نو ټریسرټ سره تاسو دلته دام کارولی شئ چې تاسو مختلف په سی ام ډي کې ټریسرټ وکاروئ ښه دا دلته ورته بیا ټریس راوټ وایي دا ټریسرټ یا ټریس راوټ دا دواړه دغه کاروي ملګرو ښه آی سی ام پي پروټوکول کاروي ګوره تاسو کتلی شئ چې آی سی ام پي دلته پروټوکول کوم ځای کې نه و زه به دا د پینګ څه بند کړم دلته به راشم دې ګوره آی سی ام پي پروټوکول کاروي او اوس دا ټریسر دلته ټریس راوټ چې کوم دلته یو ډي پي م ورکړی نو موږ به آی سی ام پي پروټوکول وکاروو ځکه بعضې وخت د آی سی ام پي چې کوم دی ځینې فایروالو شیانو دا بلاک کړی وي نو موږ به یو ډي پي ورسره کاروو ټریس راوټ څه کار کوي ګورئ ملګرو اوس زه پینګ کوم 888 ما ته پینګ نه راځي اوس دا ما چک کړو چې زما د هغه ترمنځ کنیکټیویټي نشته خو زه نه پوهېږم چې دا پینګ کوم ځای پورې ځي او په کوم ځای کې بیا دا خبره ده یعنې مشکل په کوم ځای کې دی د دې دپاره هم دا ډېر خوندور اپشن دی او دې دپاره هم د زه چک کړم چې لاره کې کوم ځای کې پکټ لاس ما سره زیات دی نو زه دلته راځم زه وایم چې 8888 دا ما ته وښایه چې دا د ده ته زه اکچولي څه رقم ترتیب باندې سټارټ کړم تاسو وګورئ چې دا مانه 100 هوپه لرې دی ښه
ما نه 1400 په لري دی او تاسو مخکې فکر وو ما پنګ وکړو 88 او ما ټي ټي ال اته ورکو چې ټي ټي ال مې اته وکړو معنا چې دې پورې را رسیږي چې دلته راشي الته په ټي ټي ال 0 شي چې 0 شي خبره ختمه اوس پوه شوي ما نه دغه 888 چې کوم دی 1400 په لري دی 1400 په ډیر زیات لري ځای دی صحیح ده نو دلته ماته ښایي چې یو سل دوه نه یو سل اته شپېته صفر یو نه تاسو راغلی د هغې نه وروسته تاسو یو سل درې ته لاړئ دا زموږ پبلیک آی پي اډرس دی بیا دې ته راغلی ها داسې راشئ دلته اخیره کې زه دلته راورسېدم تاسو ته دې ځای کې دا هم ښایي چې کوم ځای کې څومره ګوره دې ځای کې د پیکټ لاس شوی دی وګورئ دې ځای کې پیکټ لاس شته بل ځای کې نشته همدغه یو ځای کې څه مشکل دی څونه پیکټ لیږل شوي دلته تاسو وګورئ او څومره وخت لپاره د لاس شوی دلته وګورئ اوریج تاسو وګورئ ډیلی بیسټ یې څومره دی ورسټ حالت یې څومره دی او دا تاسو د دې هغه هیسټري کتی شي نو دلته ډېر خوندور معلومات دلته هم تاسو پیکټ سایز معلومولی شئ چې پیکټ سایز به څومره وي او دلته هم ټایم آوټ دی چې څونه وخت زه پیکټ ته صبر وکړم صحیح ده دې ځای تاسو هغه کاونټ هم کوی شئ میکزیمم هاپ هم ورته دې ځای نه ښودی شئ چې څو هاپه به لاړ شي څونه هاپه تللی شي هغې نه پس نور مزه دلته د ټریس اړوند دا ټریس راوټ و دا ټریس راوټ هم تاسو دې ځای نه کاروی شئ دغه ته که راشئ چېرته نیو ټرمینل ته آی تھنک دې ځای کې کمانډ دی ټول ټریس راوټ او دې تاسو کوېشن مارک کې دی ګوره اډرس کاونټ هر څه ورته ښودی شي دا ټول هم دلته شته دې پسې چې بل کوم ټول دی هغې ته ټارچ وایي تاسو دې نه ټارچ هم کاروی شئ ټول ټارچ ټیب ووهه دغومره څه ورسره کاروی شي ټارچ بل ټول دی ملګرو ښه چې اوس دې ته راځو ټارچ څه کار کوي چېرته تاسو راشئ دلته ټول ته او دلته راشئ ټارچ ته ټارچ هوبهو لکه وایر شارک غوندې دی منیټرنګ دپاره دی خو وایر شارک بیخي ډیپ انالیسس پرې مونږ کولی شو پیکټ لیول دې کې صرف پیکټ لیول هغه موږ نشو کولی خو موږ څه کولی شو موږ معلوموی شو چې په یو انټرفیس باندې د کوم یوزر موږ ته به د یوزر آی پی اډرس معلوم وي د کوم آی پی اډرس ډېر ډیټا ځي او کوم پروټوکول کاروي کوم شیان رالوډ کوي نو دې دپاره دا ډېر خوندور څیز دی راپسې تاسو ورته انټرفیس وښایئ اوس چې موږ په کوم انټرفیس له وین سره کنیکټ دا ایترنیټ ون دی څونه وخت دپاره به دا انټرین تاسو سره به تېي میبي زه وایم 3 منټ دپاره دې ډول تاسو یو سپیسیفیک آی پی اډرس هم ښودی شئ چې دغه یو پر دې انټرفیس باندې ماته صرف د یو نفر حال احوال راکوه چې کله دا روان وي دې ته تاسو همدارنګه ورته میک پروټوکول هم ښودی شئ همدارنګه د کوم پروټوکول ډیټا ته تاسو زه راوړم د تاسو ورته یو سپیسیفیک پروټوکول هم ښودی شئ او که د کوم پورټ نمبر زه یم نه هر پورټ نمبر هر نفر چې په ایترنیټ ون باندې ډیټا لیږي دا به ماته شو کوي دا به دې نه زه سټارټ کړم چې کله دا زه سټارټ کړم دا زه لوی کوم ګوره دلته ډیټا ښایي راځو زه اوس پینګ کوم چې د پینګ ډیټا راخلي که نه یې راخلي دې ځای نه سمپلي راځم چېرته همدې ټرمینل نه به دغه وکړم ویرس ټرمینل دیز نه به پینګ وکړم پینګ کا 8888 یو ځل دا پینګ کا ما سره ټول پیکټ زموږ لاس شو دلته ګوره راغلل هغه میسیجونه راغلل فکر مو شته زه راځم دلته ټولز ته او راځم پینګ ته دې ځای نه یو پینګ جنریټ کوم جنرال کې 888 ته پیکټ کاونټ 10 انټروال بیرته هماغه 0 ملي سیکنډو ته وړم او اډوانس کې چې کوم څه دي ټي ټي ال دا بیرته هماغه 130 ته وړم راځم دا سټارټ کوم پینګ راځي که نه راځي ټایم آوټ حتما به زموږ انټرنیټ کوم مشکل پیدا کړی وي ځکه ټایم آوټ دلته موږ ته راځي ښه زه راځم ګورو چې انټرنیټ شته که نه زموږ انټرنیټ مشکل پیدا کړی تاسو کتلی شئ چې انټرنیټ موږ نشو اکسس کولی دا زه وایم څنګه دا ټي ټي ال نه ځي خو تاسو څه کولی شئ ګوره دلته دا خو پینګ دی دا نه دلته د ټورچ ډیټا دې ځای کې ده ګوره تاسو ته معلومیږي چې آی سی ایم پي 1 دغه 888 ته د دې شخص لخوا دا بیرته ګوره سورس 88 دی نو تاسو دلته را ډیټا کتلی شئ چې د کوم ویلین دلته ګوره تاسو ټي ایکس ریټ او آر ایکس ریټ څومره ډیټا یې ولیږله اوس ما درته ویل چې بدبختي دا چې زموږ انټرنیټ په همدې وخت کې ډاون شو څومره ډیټا لاړه ټي ایکس ریټ څومره یې ریسیو کړه څومره پیکټونه یې ولیږل څومره پیکټونه یې ریسیو کړل نو دلته تاسو ته دې ځای کې بیا خو د کې ګوره دې ځای کې اوس لږ راغله ډیټا چې دې تاسو ته ریل ټایم تاسو ګورئ 3.1 کې بي پی ایس ریسیو دي نو داسې د مختلفو پروټوکولو تاسو ته ښکاري چې دلته خو اوس موږ سره همدلته صرف پینګ کولی شو ځکه دا خو داخل د ډیوایس کې تاسو د هر پروټوکول ډیټا چې ایچ ټي ټي پي یا داسې بل هغه ته دلته ښایي چې دا ګوره دلته لیکلي آی سی ایم پي د یو ډي پي دلته به یې ته لیکلي چې
دلته به تاسو ته لیکلي چې ټول ان ټاټ دلته به تاسو لیکلي چې د کوم پروتوکول ډیټا روانه ده چاته روانه ده. دلته تاسو دا معلومه شي چې څوک ډیر بینډویډ کاروي کوم پروتوکول کاروي او څه شی راوډ کوي. نو درې خوندور ټول مو په دې ویډیو کې ویل چې یو پینګ یو ټورچ یو ټریس راوټ. خدای په امان.